انشارټ لرنینګ کورس پارت 3 د انشارټ د زده کړې کورس دریمه ویډیو د دریمه برخه ده. نن په تیره ویډیو کې مونږ په سټیکر په ټیکس باندې خبره کړې وه. نن بیا هم په ټیکس باندې خبره کوو ترڅو تاسو په صحیح پوه شئ. نو رای بشي تاسو په دې ټیکس باندې به کلیک کوئ. چې څنګه تاسو په دې ټیکس باندې کلیک کوئ نو ګورئ تاسو به په دې ځای کې یو څه ولیکئ. ګورئ ما دا ولیکل صحیح ده. چې څنګه هم دا ټیکس ولیکو نو دا به تاسو اوکې کوئ. چې څنګه هم اوکې کو بیا به تاسو په ټیکس باندې ډبل کلیک وکړئ. چې څنګه په دې باندې ډبل کلیک وکړو صحیح ده. نو ګورئ تاسو ته دغه کلر نښه ښکاري په دې باندې تاسو کلیک کړئ. چې څنګه په دې باندې کلیک کړو دلته تاسو ته ښکاري زموږ د ټیکس کلر سپین دی صحیح ده. چې تاسو ټیکس کلر بدلوئ نو تاسو به دې ځای نه بدلوئ. ګورئ تاسو ته دا ټول کلر ښکاري یو رقم کلر دی. دې ځای نه تاسو د ټیکس کلر بدلولی شئ. ګورئ زه ورله بلک کلر ورکوم صحیح ده. تور کلر ما ورته ورکو. نو ګورئ چې څنګه تور کلر دته ورکو بیا به تاسو په دغه ځای کې په دې بارډر باندې کلیک کړئ. چې څنګه په دې بارډر باندې کلیک کړو د دې دنده داره چې د دې خط ته چار چاپیره چې کوم دی رقم بارډر ورکړئ. ګورئ سپین کلر باندې زه بارډر ورکوم. دا دی ګورئ موږ د خط چار چاپیره بارډر سپین شو. نو دې ځای کې تاسو د بارډر کلر چینج کولی شئ. په دې شیډو باندې کلیک کوم. ګورئ په دې باندې تاسو د لیکنې شاته چې کوم دی یو سیوری غوندې راوستی شي صحیح ده. ګوره په دې سور هغه باندې زه کلیک کوم. ګوره دې ځای نه تاسو د سیوري اندازه کمولی زیاتولی هم شئ. ګوره ښي طرف ته بوځئ چپ طرف ته بوځئ. دې ځای نه تاسو کولی شئ او دې ځای نه ګوره بره بوځئ ښکته بوځئ تاسو ته ښکاري. دې ځای نه د سیوري اندازه زیاتېږي او کمیږي صحیح ده. دې ځای کې تاسو دا کار کولی شئ. په دې لیبل باندې تاسو کلیک کړئ. ګوره د تصویر د خط د ټیکس شاته چې کوم دی یو پټه به راشي صحیح ده. ګوره زه ته اوس پټه ورکوم دغه زیړ کلر. ګورئ دغسې د خط شاته چې تاسو کوم پټه ورکول غواړئ هغه به تاسو دې ځای نه ورکوئ. لاندې ګورئ ډیزاینونه دي تاسو شاته پټه کومه راوستل غواړئ صحیح ده. دا ډیزاینونه هم تاسو دې ځای نه کولی شئ او په دې باندې تاسو کلیک کوئ. ګوره دې ځای کې شاته په دې ځای کې ګوره د ټیکس هغه تتوالی او تیزوالی دې ځای کې برابرولی شئ صحیح ده. نو د دې دنده خو همدا وه. بیا به تاسو په دې ډبل ای باندې کلیک کوئ. په دې ځای کې تاسو د ټیکس فاونټ چې کوم دی هغه دې ځای نه تاسو چینج کولی شئ. ګوره ما دغه فاونټ انتخاب کړو. دې ځای نه تاسو دا کولی شئ. بیا تاسو په دې ډاونلوډ علامه باندې کلیک کړئ. دې ځای کې تاسو نور هم ځان ته ډاونلوډولی شئ. که نوي نور ټیکسونه تاسو ډاونلوډوئ نو تاسو په دې ډاونلوډ باندې کلیک کړئ. او چې په دې باندې تاسو څنګه کلیک کړئ نو ګورئ په دې ځای کې تاسو د اول آپشن تاسو ته ښکاري. دا چې څومره تاسو غټوئ په دې سره به ستاسو ټیکس غټېږي صحیح ده. دې ځای نه تاسو خپل ټیکس غټولی شئ. او که په دویم آپشن باندې تاسو کلیک کړئ نو ګوره د حروفو ترمنځ چې کوم دی فاصله زیاتېږي. په دې باندې تاسو د حروفو ترمنځ فاصله زیاتولی شئ صحیح ده. او ورسره که تاسو په دغه بل آپشن باندې کلیک کړئ نو ګورئ تاسو ته د دې خط شروعات یعنی دا خط د په کوم ډیزاین سره په کوم انیمیشن سره شروع شي. نو ګورئ زه ورته دا شی کوم. ګورئ زما خط د فرض که دغسې شروع شي صحیح ده. اول شروعات یې دلته یې بره تاسو سپیډ معلومولی شئ. مثال څومره اندازه کې دی دا خط چې ګوره زر کېږي چې دا تاسو څومره ډېروئ مثال سلو به راوځي. او که تاسو په دې آوټ باندې کلیک کړئ نو د دې خط خلاصېدل یعنی ګوره چې کله خط ختمیږي نو په کوم طریقې سره زموږ دا خط د سکرین د مخې نه لرې شي. نو ګورئ زه په دې باندې کلیک کوم زموږ خط دی په دغه طریقې سره لرې شي صحیح ده. نو بیا زه دا اوکې کوم. نو ګورئ زه دا ویډیو تاسو سره پلی کوم. نو ګورئ شروعات یې موږ سره داسې وشو چې خلاصېږي ګوره په دغه طریقې سره به خلاصېږي. نو دغسې تاسو د ټیکس انیمیشن دې ځای نه برابرولی شئ. بیا تاسو په دې باندې ډبل کلیک وکړئ. چې څنګه په دې باندې ډبل کلیک وکړو بیا تاسو دې ته راشئ. نو ګوره لاندې تاسو ته نور آپشن ښکاري. په دې باندې چې کلیک کړئ دا به تاسو سره په ویډیو کې دایمي خوځېږي صحیح ده. بره چې کوم آپشن وي هغه موږ ته خالص په شروعاتو په خلاصېدو کې د ټیکس هغه سټایل ښیي صحیح ده. او لاندې چې ګورئ کوم تاسو ته ښکاري په دې کې تاسو موږ سره به دا ټیکس همدغسې تر اخره پورې خوځېږي صحیح ده. نو ګورئ دا چې تاسو څومره دې ځای کې اوږد کړئ دا ویډیو ګورئ دا ویډیو تاسو سره پلی کوم دقسې ګورئ موږ سره دا خوځېږي تر اخره پورې به چې ویډیو څومره وي تر هغې وخته پورې به دا موږ سره خوځېږي. نو بیا تاسو په دې ټیکس باندې ډبل کلیک وکړئ. نو ګورئ په دې کې هم دومره کار صحیح ده. په ټیکس کې نور څه نشته دی. نو دا بیا تاسو اوکې ګوره بله دلته دې سپیډ دی چې تاسو کومه سپیډ زیاتوئ کموئ صحیح ده. دا تاسو اوکې کوئ. نو په دې ځای کې تاسو د ټیکس سټایل هر څه تاسو دې ځای کې برابرولی شئ صحیح ده. او په دویم قدم کې تاسو سره دلته فلټر دی صحیح ده. په دې فلټر باندې موږ کلیک کوو. ګوره په دې افیکټ باندې موږ څنګه کلیک کوو نو ګوره د ویډیو افیکټ دی صحیح ده. موږ سره ګوره د ویډیو هغه اول شروعاتو کې باید کم افیکټ واچوئ. ګوره که تاسو دا شی خوښ وي که دا شی خوښ وي که دا شی خوښ وي او که فرض کړئ په دې ګوره یو به لارې دلته چې تاسو کوم رقم غواړئ تاسو ویډیو ته هغه ورکولی شئ. ګورئ دې ته راشئ او که دا هم خوښ نه وي دې ته راشئ
او که دا هم نه خوښ دې ته راشئ چې کم رقم تاسو غواړئ دې ځای کې خپل افیکټ اضافه کولی شئ. صحیح ده. او په دې فلټر باندې تاسو څنګه کلیک کوئ نو ګورئ دې ویډیو ته کلر ورکول کېږي. صحیح ده. ګوره تتکی زیړکی شینکی چې کم رقم ته وغواړئ دې ځای کې ته فلټر ورکولی شئ ورته. صحیح ده. که اوریجنل غواړئ بس په دې اوریجنل باندې کلیک کړه او په دې ایډجسټ باندې چې تاسو کلیک کړئ دې ځای کې تاسو ګورئ نور هم دې ته تیزوالی کموالی همداسې ښه ایډیټ تاسو په دې ځای کې کولی شئ چې څومره تاسو دې ځای کې ګوتې وهئ هغومره به ستاسو ویډیو رنګین راځي. صحیح ده. دې ځای کې به تاسو خپله کار وکړئ خپله به پوهېږئ چې بیا د ویډیو اندازه مونږ کماسې کړو نو دا بیا تاسو اوکې کوئ. نو دا به د نن ورځې ویډیو چې مونږ په ټیکس او فلټر باندې خبره وکړه امید لرم چې په ویډیو باندې به پوه شوي یاستئ